لپټې سره د وینې وې په خوله کې ګوتې له لپټې سره د وینې وې په خوله کې ګوتې زار د له شرمه نور مې مه به په زړه کې ګوتې د عشق له درده مې کړه داسې ناګهانه چغه لکه ماشوم څخه چې وشنلې په وره کې ګوتې تر څو چې ته د خپلې مینې ګل رالیږې پکښې تر څو چې ته د خپلې مینې ګل رالیږې پکښې اوبه اوبه به وي له مانه قاري جمال الدین مسافر ته خواست کوو چې راسي خپل لرلي سره سره شریک قاري جمال الدین مسافر بسم الله الرحمن الرحیم ما پر یوه خوا د کور حساب لیکل په خوا غلل صاحب حساب لیکل د صاحب صدر عارف صاحب خلیل باور صاحب برکت شاه صاحب رازق فهیم صاحب مالک او سید ټول په ناتار کې ناز د ټول په اجازه مطلب وړاندې کوم وخت مختصر دی د مظلوم کام ستره سالاره رویه سمکه د مظلوم کام ستره سالاره رویه سمکه په لار د امن د حالاتو قافله سمکه د مظلوم کام ستره سالاره رویه سمکه په لار د امن د حالاتو قافله سمکه او موږ هم په جمع یو راوتلي سر بکپ یو ولاړ موږ هم په جمع یو راوتلي سر بکپ یو ولاړ د نړۍ خانه ته هم خپله اراده سمه که موږ هم په جمع یو راوتلي سر بکپ یو ولاړ د نړۍ خانه ته هم خپله اراده سمه که او زما او ستا څه فرق دی د ژوند په دې مانده سفر کې زما او ستا څه فرق دی د ژوند په دې مانده سفر کې ما ته لاس مه نیسه د خپل ضمیر کعبه سمه که زما او ستا څه فرق دی د ژوند په دې مانده سفر کې ما ته لاس مه نیسه د خپل ضمیر کعبه سمه که او یقینا تا ته به په مخ کې ډېر خنډونه راځي یقینا تا ته به په مخ کې ډېر خنډونه راځي تر ټاکوا نه وړې په صحیح لاره رمه سمه که یقینا تا ته به په مخ کې ډېر خنډونه راځي تر ټاکوا نه وړې په صحیح لاره رمه سمه کړه او جذباتي حس به دي آخر زور کوهي ته تسکي جذباتي حس به دي آخر زور کوهي ته تسکي او چشتي کلم در واخله د غزلې کاپیه سمه که جذباتي حس به دي آخر زور کوهي ته تسکي کلم در واخله د غزلې کاپیه سمه که او د دیواله پساړه د دیواله پساړه بلا دی ووهه پر ځان د لمر وړانګه سمه که د دیواله پساړه سوري په زمزمې یې پروت بلا دی ووهه پر ځان د لمر وړانګه سمه که او په هر اتڼ کې برخمن و په ځان نه پوهېدو په هر اتڼ کې برخمن و په ځان نه پوهېدو ځکه خو هر سړي و خپل ځان ته نیزه سمه که په هر اتڼ کې برخمن و په ځان نه پوهېدو ځکه خو هر سړي و ځان ته ځکه خو هر سړي و خپل ځان ته نیزه سمه که او په تریو تندي په کږو سترګو و هر چا ته ګورې په تریو تندي په کږو سترګو و هر چا ته ګورې لږ خو و ځان ته مسافره آینه سمه که تشکر کاري صاحب څخه یوه نړۍ مننه وایي دې ژړا ویر ماتمونو ته دې خیال دی دې ژړا ویر ماتمونو ته دې خیال دی دې قتلونو دې مرګونو ته دې خیال دی اسلام نه اسلام آباد ورپکې ستایي اسلام نه اسلام آباد ورپکې ستایي دې وازونو تقریرونو ته دې خیال دی